سورت عرشی کې سلورات هم ده مخکې الله ابتلا ذکر کړله دی صورت کې الله انجام د کامیابی ذکر کوي ځکه امتحان ورستو انعامي روم نه مراد اهل کتاب دي او پاریس نه مراد هغه مجوسیانو ایران والا پاریس فتح سو روم مغلوب سو پاریس فتح سو او روم مغلوب سو مسلمانان خفا سو او کافران خوشاله نو بیا څه زمانہ پس ابو بکر صدیق او امیہ بن خلف هغه دواړه سره ناستو ابو بکر صاحب ورته وایي ان شاء الله الله به رومیانو ته خیر فتح ورکي په ایران والا باندې ځکه ایران والا سره کتاب نه لاره بي دینو مجوسیانو اروم والا خو بیا مال کتاب مسلمانانو ته نږدې وو و شر دو سره ابو بکر صاحب ته وایي و درې خان شرط ته څومره مرګریا درې خان پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ته راغی ابو بکر صدیق و یا رسول الله ما خو درې خان شر کې خود امیہ بن خلف سره پیغمبر پاک ورته ابو بکر دا بزع اطلاق ډیر کېږي بزع اطلاق ډیر کېږي تقریبا لاسو پور اطلاق کېږي نه هو پورې کېږي دریو نو واخله تر وو پورې یا نه هو پورې ان شاء الله وایو به مسله لہذا شرط وګت کا ډیر کا شرط او زمانہ مقدا کا اگر تو هغه کرازه سلو خان پردا لاسو خان پردا سلو خان دی ماوي تاسو سمرا سلو خان خو تر نو کالو پر ولا خبر وګدا کو سو کالو پورې نو کالو پورې ځکه دې بيز لفظ مشترک ده ما فوق توي او ما فوق له 30 واخلا تر 10 پورې ټول باندې اطلاق کیږي په ټیګه ده بس عینی لیکلی عینی دی بخاری شرح بدر الدین عینی سئال تعالی بدر کی فتح ورکړه دل تعالی رومیانو ته فتح ورکړه بدرم کال باندې فتح الله ورکړه ابو بکر صدیق صاحب سلو خان وګټل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راوړل پیغمبر پاک ورته شرط شرخ شنه دا واره واپس کا بے خیرات کړه سلو خان هغه مسله بیانې الف لام میم الف معنا الله لام معنا لطیف میم معنا محمود العاقبہ الله لطیف د پابندگانو باندې او محمود العاقبت د عاقبت سکم د محمود ده غلبت الروم مغلوب سروم فی ادنى الارض فادنا دزمکه کې ابن عباس سے لیکلی دی ادنا دزمکه من طرف الشام عند البلقاء بطریق پارس ابن عباس سے لیکلی دی من طریق الشام عند البلقاء بطریق پارس دا ادنا دزمکه ده شام من طریق شام عند البلقاء بلقاء والا کدا او بطریق فارس دی ایران پلار باندې پروت تا وهم من بعد غلبهم اغیب پس د غلبینا الله به غالب کی مغلوبتیان ورستو به الله غالب کی کلا فی بز سنینا فسو کاله کې سو کاله کې نو دا ابن جریر ابن مسعود نے روایت کړه ده 9 کالو پورې بضع سو ته وای 9 کالو تا او ترمذی د دینار اسلمی نه روایت کې 3 کالو نه واخله او کالو پورې دې ته بضع وای لله الامر الله د پار امر ده من قبل مخکد دینا و من بعد پس د دینا ويومئذ يفرح المؤمنون
او په دغه ورځ باندې به خوشاله مؤمنان الک دوا اختر پیراغله یو بدر کې الله مؤمنانو ته فتح ورکړل او یو په روم قاویسو په پاریس والا باندې مسلمانان ډېر خوشاله وو بنصر الله په امداد الله ينصر من يشاء الله امداد کې چاته چغواسي وهو العزيز الرحيم او دا الله عزيز الرحيم دا وعد الله وعد الله كذا لا يخلف الله وعده الله خلاف نکي دا وعده ولكن اكثر الناس لا يعلمون لكن زياد خلقنا نپويږي يعلمون ظاهرا من الحياه الدنيا هغه په ظاهري زندگی د دنیا پويږي ما ته وګوره حسن بصری پیسې خو په ګوته معلومه پسې معلومه تعلم الدینار باصبعک ګوته باندې پیسې معلومه او په دین کې درته په نسته الله ويعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا زندگی په چل خپويږي خو آخرت باندې نه پويږي دا مطلب څه دویم دا يعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا منګه مشایخ به ترجمه کوله الکه سرسری د قران باندې پويږي په څه باندې پويږي سرسری قران باندې او هم عن الاخرته هم غافلون قران کریم د اسرارونه به خبره خلل دي الکه دې زنه ته دې صورت کې دا بیانېږي او زور پسې او د خلاصه او د تمیز او د امتیازات او زور پسې نه باید قران کریم د هر کلمې ځان ته اسرار دي شاه انور شاه کشمیری لیکلی دي په دیوبند کې ډیر مولایان تیر شوی دي دارالعلوم دیوبند کې او په ترجمه باندې هغه لیکي صرف څلور مولایان پیدل سو مولایان پیدل څلور مولایان علم تفسیر باندې څلور مولایان پیدل شاه انور شاه کشمیری نوادرات کې لیکي دا څه شي کې لیکي نوادرات کې امام العصر لیکي چې په دیوبند هندستان کې سو خلک په ترجمه پیدل څلور کسان مولایان څومره په کروڑونو مولایان او په کروڑونو مولایانو ترجمه هم کوله خو پیدل پیسو څلور کسان نن ورځ هم ډیره خسته ورځ ده دلته به ماسپخې مونږ کوله خیر سره ان شاء الله ولایسي صحیح سره او تحقیق تقوا کې دی دا معنا هغه څلورو کسانو کې شیخ صاحب لیکي یو شیخ الهند محمود الحسن دیوبندی رحمت الله علیه دا په ترجمه کې پیدا او دویم حکیم الامه اشرف علی تانوی صاحب او دریم شبیر احمد عثماني او سلورم خپل شان ورشا خپل ذاتی له ز فقیرم په پیغام ز فقیرم په پیغام شاه صاحب لیکلی دي نو سلور کسان علم تفسیر باندې پیدا او شاه صاحب بیالی کی چې سلور تفاسیر په کار دي سړی واخلي سو تفاسیر سلور یو تفسیر کبیر امام رازی دا په کار د سړي سره الماری کې پروتي او دوم تفسیر عمادی ابو سعود چې ورته وایي استانبول دی ترکی چې کوم خطیب تیر سوی ده عمادی څه وایي دا لفظ ډیر سخت ده تفسیر عمادی ابو سعود چې ورته وایي خلکو ته ابو سعود وایي او دریم نمبر تفسیر کشاف او څلورم نمبر آغا ابن کثیر صاحب دا څلور تفاسیر دي او څلور مولایان په ترجمه باندې پیدل دا معنا سره يعلمون ظاهرا من الحیات تاسو کیسې په قران کې کوي بای قران کریم دي کیسو کتاب کنا دي کې حقایق دي معارف دي الله تعالی راضي اور پس اللہ تعالی فرمایا علمون ظاهرا من الحیات الدنیا پیدل ظاهر پسوند دنیا باندې وهم عن الاخرته او غید اخرتنا
هم غافلون به خبرو ما ته ګور ما تام دغه د سورې روم دا ټکی ویلې آیات کې تاسو ته پته ولګیږي چې بیت المقدس به کوم آیات باندې فتح کیږي چا ته پته لګیدلې ها نه نور الدین زنگی رحمت الله علیه 505 سو ته وای تاسو 505 1525 هجری کې 1300 ده نور الدین زنگی رحمت الله علیه چې پیغمبر پاک خوب کې ورغله ورته او دا بیت المقدس خو پیژنې مسلمانانو قبله دا يهود او نصارا قبضه کړي و او د دې په مناره باندې پاس يهوديانو صلیب لګولې او صلیب پیژنې کړه صلیب لګولې نور الدین زنگی ته غټ غم وسې خدایا زبدا بیت المقدس څنګه فتح کوما کده سي مولا خدای پیدا کړو چې د قران کریم کې کتلی و او ماته تاریخ خدای وای دا سي مولانم تیر سوي دي قران ته به د څه کته وکتل او ډایرک د قران آیات ته به مسله معلومه کړه چې په دې ورځ په دې کال او په دې ټیم باندې به دا شی فتح کیږي دا سي مولایان تیر سوي دي په خوا زمانہ کې او دومره کلک بادشاہ او سوار لس يهودو بادشاہان د په زنجیر تړلې دي نور الدین زنگی صلاح الدین یوسف ایوبی سی ورته هغه د وزیر اعظم تیر سوای دا اوس هم انګريزان ته ډاریږي هغه لیکي دوه کسان کدي دنیا تراغله دوه کسان انګريزان وای یو عمر فاروق یو صلاح الدین ایوبی زمون خیر نسته ده ان شاء الله وایټ هاوس البته به ان شاء الله به موږ ترجمه شروع کوو امریکا کې وایټ هاوس کې دی نه کدا دوه کسان راغله دنیا ته و چیرته مر نه پاس راتګ دلته نسته دنیا ته یو عمر فاروق یو صلاح الدین ایوبی نور الدین زنگی سره ډیر غړ غم وسې خدایا اوله قبله مې لیکه ممر ګرځا لیکل ډیر سخت دی خایو د مالک الحمدلله یو تاسو لیکل لیکه ما صرف واقع نه دماغ کې پرنټ کړي او بیا تکور کې کوم د دوراو کوي صحیح سو نور الدین زنگی سے کم د غم وسې خدایا کله به دا فتح کېږي یو مولا د هغه مولا نوم د ابو الحکم هغه بیا لیکي زه ته مې لیکا بیا لیکي ابو الحکم بن برجان یو مولا تیر سوای دا خیر ابو الحکم بن برجان یو مولا تیر سوای دا او هغه یو تفسیر لیکل دا تفسیر زبرقان آلته دو برج دي یوه خاتم دریاب ده بل خاتم دریاب ده او منځ کې دوه ټاپوګان دي دي چې اوسیدونکي وو اوس دغه خبره کړه د برجان والے ورته وای مکمل ټاپو مسلمان سره مکمل ټاپو ولی مسلمان سره ها وای دو دریابو ما بین کې ټاپو د مکمل مسلمان سره او هغه وای زکه چې آلته په ټاپو باندې سین راته صبراته سین او هغه به خزه ور خطا کړه خسته خزه بیا به غسین نه راته پټاپو باندې دای دی علاقه تلال ابو برجان لاړ ابو الحکم بن برجان سلال ته چاته داسې واقعا ده زنانه غواړي اسین او ته ما خسته جوړه کی او ما پرې دې سین ته ما پرې دې ما وړي کما نه وړي داسې عالم تیر سوای ده هغه خسته کالی ور واغوسلو سنگار په جوړ ک خزه ته نه جوړ کړ بادشاہ ته ویله بادشاہ ما ور ولا لدی غم نم زخلاصم ک خیره ډولې کې نه ولا او د سین مخ کې خدا سین براته او خزه به ځان سره وړاله مخ کې او د دوه رکعاته منځ کو او داسې وک او په داسه کې ناستو مراقبه کې ناستو ډولې کې سین لګیا دا سوق سو غاز لا غزين اخوا لاړ او تختیده سو سو غاز اخوا ته لاړ او سورج ډولې کې ناستو واپس راغی ترنه پورې هغه قوم دی مصیبت نه خدای خلاص کړ نه پورې
هغه خلک ویل چې ته کوم خدای تعریف کې لا اله الا الله محمد رسول الله مکمل A to Z الف تا یا ټول مسلمانان شو کلمه ویلې داسې ملا سره ده نو نورالدین زنگی راوخته مناسب تراسه هغه راغی وای ته د قران کې وګوره که خدای تعالی را پراند دا بیت المقدس فتح کې دا ډیره د بغیرتی خبره ده هغه سورته روم راوړاو دا راوړ دا ما تاسو اوس ویلې دې ته داسې وکتل یو لاس منټه داسې وکتل وای حضرت فتح یقیني ده په بضع سنین خبره معلومه کړله ورځم در تخیم کالم در تخیم سنم در تخیمه خدا بلاگان را نو باسا بلاگان پیسه نه ها دا نور مولایان را نو باسا ځکه هغه څه په کومه مسله پوی نه سی بیا رکاوټ جوړي دا بلاگان را نو باسا او تر اسو جنرالان دی راول او فوجان دی راول ټول کېږي زیات تخیمه بیا آیات نه خیمه هغه مولایان ته وځي ټول مولایان وباسا صرف ابو الحکم ناستو او جنرالان ټول راغله کې ناستل هغه ویل بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم غلبت الروم في ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سيغلبون ما ته وګوري او ته حضرت پته ولګیدله وای څنګه پته ولګیدله وای پته ولګیده ان شاء الله په وستم د رجب باندې به تاسو فتح کوي بیت المقدس سوم او 583 هجری کې به تاسو فتح کوي 583 هجری کې ان شاء الله او ورځ بم د پنځشنبه او ان شاء الله بیت المقدس باندې به اور لګيږي هغه به ورچی پوړوي باندې خو خپکیږي باندې تاسو به د بیت المقدس دیوال رنگوي سبړنګوي او په پوړوي مور خېزي په دیوال روخېزي پاس ځکه هغه یو کیسه مور اچي التا ابن برجا نورالدین زنگی ډیر خوشاله سره الله دې جزای خیر درکې خو څه دلیل شته رښتیا و پاتې سي و او څه دلیل ته تر ټیسو کوسه خوا کې یو ځای حلف کې وکیله او حلف پیژنې کنه حلف یو وکاله او هغه 200 کاله پورې يهوديانو سره و شام کې او 200 کاله مجاهدینو جنگ کړي دا کله نو پته کړي وای توکل په خدای ته په ورسه پرې کلا باندې سباته ک کلا فتح سو د ما خبره سیده او ک کلا فتح نه سو دروغ وایم نورالدین زنگی سی په وره په کلا باندې ان پان کې فتح کړل وای بس ټیس کامیاب سره خیر سره 583 هجری و استم د رجب سی علی القول په دې شپه باندې محمد مصطفی تاجدار حرم معراج تم خطا لیو په استم د رجب باندې او پنځشنبه ورځ به خو یو څو خبره تاسو اوري یو اعلان به تاسو شروع کوي تکریت پیژنئ ها عراق کې د صدام حسین علی د قبر منور کې دغه ابای وطن سے ورته تکریت تاسو به بیګل پیژنئ کنه اشپېلې په خوا غلاس فکر نه وي ته به بیګل وې دالته تکریت کې ګور شرایطو د پاپام کې او دا اعلان به وکړي چې او مسلمانانو د هغه مسلمانانو قبله د جنگ لپاره زو راځي من سره دا یو او بیا چې په هر ځای باندې ځي نو په کلو کې بیګل وایي شپېلې وایي سره راځي د مسلمانانو جنگ د قبله لپاره جنگ ده او دریم شرط چې تاسو به په دریاب په غاړه ځئ په کومه غاړه به ځئ وبو ته هم حاجت نه وي وبم تیارچ کې پوز به تیار خوش طبيعت یې اسونه به طبيعت به برابر او پاغه لارځي او څکله بیت المقدس ته ورسېږي جنگ به د پنځشنبه په شروع کوي او د خدای شانو نورالدین زنگی صاحب وفات 3 کاله پس او زنکدن ټیم کې صلاح الدین راوخته و صلاح الدین د ابو الحکم
ابن برجام بس چل کېږي خبره و ان شاء الله که خدای کول پاغه به عمل کوم و ان شاء الله زمړ نه یم اوس که زمړ کېږم زمړ نه یم او تاسو به هغه په خبره عمل کوئ او بیت المقدس به آزاد وي هغه مړس او صلاح الدین ابن یوسف ایوبی چې د وزیر اعظم او هغه بګلوه تکریتنا او روان سو مسلمانان تل بیت المقدس ته ورسېدل يهوديانو نسوارا چې خبر سول هغه دوه ډوله پوج راوسته د دوی دومره زیات علما لیکي د سره 2 لک پوج 2 لک پوج مسلمانانو سره او هغه خپلم دالته او بیا التم نور پوج راوخته په دې خدای شان هغه په وچه را روان سو سی په وچه راتله نو نیم نه زیات پوجان مردار سول د وګي او د تندې وجنه او دې ته خو ابن برجان ویلی او سی په دریاب په غاړه سي یو اسم نو مرسوي یو اسم نو مرسوي او سی بیت المقدس ته ورسېدل حمله شروع کړه په وستم د رجب ماسپخیم نورستو او 583 هجری و صلاح الدین بیت المقدس فتح کړ الله اکبر او هغه ورته راغی سبلایکی ا دي يهوديانو مشر وای مونږ تلار راکې مونږ وسو وای دا کوم پوسرانه نوته دا قران نوته دا به قتل کوي او ستات اجازه ده وای نه قدر خبر اثر نه کې هغه ورته انا صلاح الدین لست بمفسد الدين زه دین کې اصلاح را وستون کې دین کې فساد نه راولم من تخپل پیغمبر ویلی چې د منافق سړي درې علامې دی واده خلافي به کې زه خلاف نه کوم زور زپه لار در تخلاص ده نو د جمعې ورځ کله پیراغله هغه ورته ویل ابن مرجان چې د جمعې منځ به نه کوي اول ځکه 3000 خنزیران بیت المقدس کې تړلي توبه 3000 تاسو به د خنزیران مرداروي او بیت المقدس به صفا کوي او دویمه جمعه پوری لپاره بل تاسو دا کار وکي او دویمه جمعه بیا امام دی خطبه وای او لخير سره مونږ د جمعې د بیت المقدس کې وکي هغه او قتل صلیب قطع خطا ک او اسلامی جنډه پاس بیت المقدس په چت باندې ولګاواله او کوم دا بل جمعې دی جمعه کې صلات ظهر او کما اسفخیم منځو ک جمعې منځونه ک او بل جمعه راتلا صلاح الدین ایوبی منبر سره ولاړ دا او نزه لاس کې نیولې ده او قاضي حداد ته شابه د جمعې منځو کا خطبه وایا هغه خطبه ویلې او بیت المقدس سچا صفه مسلمانانو ته تسلیم سره دا علماء تیر سوي دي چې سوره روم کې به وکتل اسرار به راو باسل ابو الحکم ولی ورته وای ابو الحکم وای ورته ځکه چې قران کریم به ناشنا مسلې را باسلې ابن برجان ولی ورته وای ځکه ورته وای چې دوه برجونو کې اوسېده او زبرکان تفسیر ته ولي وای کمال ماری کې چې دا تفسیر پروتي هغه مولا به خدای بي دین نه مړ کړي الله دې توفیق راکړي چې موږ تاسو دا تفسیر پیدا کړو نایاب د خدای خبر چیرته قاضي واپس يعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا پیږي په ظاهره ترجمه د قران باندې په ظاهره ترجمه پويږي خدای تعالی دې ظاهره ترجمه نه الله دې د قران کریم معرف نصیب اولم يتفکروا دوی فکر نه کوي په نفسونو کې چې الله پیدا کړی اسمانونو او زمکا وما بينهما ما بين داغه کې نه پیدا کړی الا بالحق مگر په حق باندې واجل مسمى او نیټه معلومه وان كثيرا او ډیر خلق د خلقونه بلقاء ربي په ملاقات رب باندې کافران دي اولم يسيروا ايادين غوري بلا ايانه ګرځي پزماګه کې فینظروا سدوی وګوري کیف کان عاقبت الذين څنګه دا انجام دا کسانو من قبلهم سمخ کده دینو کانو اشد منهم قوه هغه ډیر سخت په قوت کې واثار الارض او باغونه لګولې او پزماکه کې اثار تثير الارض ولا تسقي الحرث هغه زنه دا ترجمه را پټه سوخه وعمروها او بالخانه جوړ کړي وي اکثر مما عمروها
زیات هغه سمکه والا جوړ کړی الکه په دې ځای باندې ما خپل ذهن نه خلاصېده الحمدلله سکل نه هم کال د زپنه پیرم په دې ځای باندې سي الله وای سي الله تعالی آباد کړیو هغه خلک ما تباہ کړي دنیا آباد کړیو مکی والا نه زیات نو ما به ویلی سي امریکای والا خوس په مې توخات امریکای والا نه بل چا زیات آباد کړي خو یو کتاب د سیر الملوک په نوم باندې هغه کې لیکلي دي چې امریکا لاسکه سي 2000 کال نور مخيزي یو قوم خدای تبا کړي دا قوم غو د آبادی به جوړ نه کې امریکای والا یو قوم خدای تبا کړي دا سیر الملوک کې لیکلي دي یو قوم اسمان نه لاندې بل اسمان وای جوړ کړي و امر کړي امریکای بل اسمان جوړ کړ نه مړ یاغه په ملک شپږ د غنټې جاز مزل کې هغه ملک باندې باران نسی کوي نو اسمان بس جوړ کی خدای او داسې قوم تباہ کړي اسمان نه لاندې بل اسمان جوړ کړي او ریزه به راوستي په ول او راوستي به ریزه هغه وخت کې سیر الملوک لیکلي دي الله جبريل ته ویل جبريل ورسره قوم تباہ کړه خدای دې موږ تاسو خدای دې عذاب وساتي جبريل سراغه سی وی کاته و خدای دا خدای خلق دي لوی خسته دنیا را واپس تار الله خدای برابر خلق دي وای ته ورسره خلق تباہ کا خلق برابر نه دي ما په دین باندې جبريل راغه امتحان اخري وړو کای ماشوم دا وړو کای لکه ماشوم سناسته بار یا و امتیاز تراوته له آسی بناس یا په امتیاز ناس وړو کای ماشوم دا جبريل راغه ور سره کېدا سره بچي او وای ته پته ولګو جبريل بچیرته ملائکه ده هغه داسې سلور کرخي وباسه داسې کړي داسې دلته لاس کې خود بیا غلای بیا دلته کې خود بیا دلته وای زمکه او اسمانو کې خو نشته ده دا پته راته ولګیدا او زمکه کې بل ځای نشته ده خو ما او تا کې وای غم ده یا به جبريل یا به ته جبريل وړو کای ماشوم ګوره په بل مازی ناسوخه دا سه قومم تیر سوای ده یا به جبريل یا ته جبريل خو زه جبريل نه متر ته جبريل کاریږي جبريل امین و خندل صدا سخل قوم ده دا څنګه ذهن ده دا څنګه علم ده دا څنګه پند سي خدای دې خلکو ته ور کړای ده بس دا جبريل له اوس مکه پیوټه کړه او تباہ او برباد الله وعمروها اکثر مما عمروها الله خلق وكانوا مستبصرين الله ویلو ټیکنیکل خلقو څه خلقو څه خلقو الله تبارک الله دې موږ تاسو ساتي راضي ورپسې سارامیان تیرسي قسم د سړی ورته راځي محمود غزنوی څخه کله سومنات تلار سومنات بوت خو پیژنې کنه 600 هجری کې هغه لري ک سه سومنات بوت تلار سومنات داسې ولاړ دي سه سړی غا ورته کې مخداسي ورواړي بیا سه غاو کې مخداسي ورواړي ټول خلک گمراه کړي آیا قسم رڼا ده محمود غزنوی ویل وی الکه ته ورځ ده کنه ورځ نه ده حضرت 3 بجې د شپې وای دا څنګه رڼا ده وای حضرت د آرامیانو سره هم توپ کړای ده اسمان ښکارېده اسمان هندستان کې دا سرنا وا محمود غزنوی نه پیدا شغله را سبلا ده بس یو عالم راو خو ته تر اصل ته د تحقیق کو کدا سبلا ده زه خو نه پیګم په دې باندې هغه عالم ورته ویل حضرت دې سړی وای شاوخوا سومدان شاوخوا کوم دیوال ده مقناطیس لګولای سي لګولای ده مقناطیس مونږ ته اندروبا وایو او دا دیوال ته خطا کته بیا ګوره دی بوت حال ته ګوره صدا بوت بیا سباله ده بیا په نرنا یو نه په خو دی خو ګوري محمود غزنوی امر کو دیوال خطا کې دیوال خطا کې بوت کتر او ورسید او مخ خپل ولاړو داسې بتاوي ده هغه ورته شابه دا ګیړې وسوي چیرې کا مولا ورته وای تی دا ګیړم چیرې کا هغه سي ګیړه چیرې کړله امام صحابي لیکلی دي حواله سره خبره کو صحابي امام صحابي لیکلی دي چې 200 منه جواهرات ګیړې نه راووتل څومره 200 من
جواهرات راوتل او یاقوت راوتل 200 منه. یاقوت څومره قیمتي کانه ده، سرو زرو نه هغه قیمت اوچت ده موجوده دور کې. 200 منه جواهرات او سونا او یاقوت راوتل. او دا دنیا دا سپلک پلوک لاله. محمود غزنوی له ودی کاته د دې آرامیانو چل کړي وي، د دې ګېړې له دیونه بل کړي و. ا مقناطیس بدارنا راخکله او برکې مقناطیس لګول خلکو ته بیرنا ورکوله. خلکو ته دا خدای د خلکو ته رڼا ورکي. وګوره حبر یو علاقه د شام کې خزه بادشاه و، د خزې نوم تاج. سنوم دی خزه تاج. یوسف علیہ السلام زمانہ کې څکلا کات راغی، یوسف ته خطر اولګ علیہ السلام ته وای حضرت 1 کیلو غنم راکا، 1 کیلو جواهرات درته درکوم، یاقوت درکوم درته، صرف ترکاری راکوا. که 2 کیلو ترکاری راکې 2 کیلو سره او سپین درکوم درته. الله وای وعمروها اکثر مما عمروها. دا سه قومونه تیر سوي چې د دنیا او د آبادی په لحاظ سره مکه خو سکه، برطانیه امریکا سکه، تر قیامت پورې سه امریکا دومره نورم سي هغه کو د آبادی به ونه کی. الله وای ما تبارک خدای دې موږ تاسو خدای دې عذاب بچ راضي ورپس. خبره مرګره نورم ډیری دي خو سو کو وخت کم دغه یو ګټه دلته لګیدا او عمروها اکثر مما عمروها. وعمروها آبادی کړوا اکثر مما عمروها، زیاد آبادی هغه سیاغي کړوا. وجاءتهم رسلهم اور راغله دیته پیغمبران د بالبينات په واضح دلایل. اوله کدا واقعیا چالي کړي دا ما مخکې مې حواله درکړو. دا واقعیا چالي کړي ابو بکر ترتوشی الاکلیل فی علوم التنزیل کې لیکلي دي. چا لیکلي؟ ابو بکر ترتوشی فتوا سره یاره ترتوشی فی الاکلیل فی علوم التنزیل کې. یو څو کاله مخکې پنځپیر ته لاړم. پنځپیر ته شیخ طاهر غټه کتابخانه راغی کې دا کتاب پروت و. مسله ورسېده بل چا سره دا کتاب دی علاقه کې نشته. دالته دا یو کتاب او نسخه پرتا ده، پنځپیر کې پرتا ده، دا نسخه پرتا ده. نور په خدای خبره مشکل ده چې بل چا کې پیدا شي. فی علوم التنزیل هغه کې لیکلي دي. وآثار الارض وعمروها اکثر مما عمروها. وجاءتهم رسلهم راغلیو دیتا پیغمبران بالبینات پواسع دلائل سرا. فما کان الله لیظلمهم، نو الله چې ظلمو کې پدې باندې لیکن خپل نفسونو باندې ظلم کړو. ثم كان عاقبت الذين، بیا او اخر انجام دا کسانو اساء السوء سیاغی بد کار کړو. بد السوء مؤنث د اسوا ده، افعل تفضیل ده. هغه د دې چې تکذیب کړو پیاتونو د الله. وکانو بها یستهزئون، هغه استهزاء کوله. الله یبدأ الخلق، الله ابداع د خلق کوي او الله بیا واپس کوي خلق، او الله تبرجو کیږي. ويوم تقوم الساعه، او سکله با قیامت قائم سی یبلس المجرمون، نا امید به مجرمان د هر یو خیر نه. اولم یکن لهم، ایا نو دی د پاره د شرکاو نه شفاعه. وکانو بشرکائهم کافرین، او په شریکانو باندې کافرین. ويوم تقوم الساعه، هغه ورځ کې چې قیامت به قائم سی. یومئذ یتفرقون، بدغه ورځ باندې به تفریقه راسي، هر یو خلک به جدا جدا سي. څنګه به جدای؟ تفسیر د یتفرقون. فاما الذين امنوا، ارسا کسا سیمان راوړل او خستا مال کوي په هم پیروزتین، هغه په بالخانو کې یو برون عزت به وي. الله دې موږ تاسو نصیب کړي. واما الذين كفروا،
هغه کسان چې کفر کړه ده وکذبوا بیااتنا او تکذیب کوي پایاتونو زمون باندې ولقاء الاخره په ملاقات د اخرت باندې فاولائک فی العذاب محضرون دا خلق به عذاب کې حاضرېږي فسبحان الله حين تمسون باقی دا الله د پاره په وخت د هغه بیګای کې وحين تصبحون او چې کله تاسو سبا کوي وله الحمد فی السماوات او د پاره حمد پاسمانو کې ولارد او پزماګو کې واشیان او سبا وحين تصبح بیگا وحين تزرون سکلا غرمی ټیمی ابن عباس سے لیکلی دی آیات پنځه منځونه دی آیات نه ثابت دي پنځه منځونه او نمبر 2 رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم سکم یو سړی دا آیات دی راوچتي دو ټیم کې وای دا آیاتونه دا دوا د شپې چې کوم وظیفه دنه 13 پاتې سوي الله تعالی به هغه ورته تلافیو کی او دا به هغه په ځای قائم کی وظیفه ډېر غټ اثر لري یو ټیم قضای په کې مصیبت اثر لري او دی هغه چاته پاتې سي چانه قضا سي مانه بیګا وظیفه قضا سوي ول شپې زکالتا پروګرام ختم والته زتلاله یوما او بالکل زین نه می وتاله یو څو سوراتونه دی ایما وظایف دی مخصوصا منځنه ورستو الحمدلله هغه پاتې سوي او الحمدلله د پیغمبر د حدیث او شکریا ده دی حدیث سره تسلی وصله کنه څومره تارسی اتارسی کندوسی بیا غوټه ناخلی وظیفه صفات سو خپل ځای بیا غي کې اثر نه او محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم سړی خوب نه راوچتیږي او د آیاتونه ویل دا دوا آیاتونه د شپې چې کوم وظیفه تر نه پاتې ادرک ما فات من النهار او ادرک ما فات من الليل پیغمبر پاک وای هغه وظیفه خدای ورته پوره لیکي ما بیا دا سم جایز ده کنه قران کریم ها دا نه خیمه دا نه ده فسبحان الله نواخله وحين تصيرون پوره فسبحان الله حين تمسون دین ده نواخله دا دو آیاتونه دي یخرج الحي من الميت اوله کړي پنځو منځونه حکمتونه ځکه وایو چې توحیم لیکلي او نور الانوار هم لیکلي دي چې ماسپخیم ولې پرسو مازیګر ولې پرسو ماخام ولې پرسو نور الانوار هم لیکلي توحیم لیکلي دي احکام القرآن ډیر جلد کې یخرج الحي من الميت ان شاء الله را روانه سي شنبه پورز به موږ تاسو ختمي سبق ډیر پاتې ده کوشش کو سی ختم سی او ورسو یخرج الحي الله راو باسی ژوند د مړینا او الله راو باسی مړ د ژوندینا او الله تعالی راو ژوندۍ کی زمکه پس د مرنا وکذالک تخرجون الله دارنګ تاسو راو باسل کیږي او د آیاتونو د الله نه دادا ان خلقکم من تراب چې الله پیدا کړی است د خاورینا او بیا الله تعالی تاسو بشر کړ تنتشرونه چې ګرځیدلې او د آیاتونو د الله نه دادا چې الله تاسو لپاره د خپل جنسونو نه بیان پیدا کړي لتسكنوا الیها چې سکون حاصل کړي ماته وګوره دا سکون د خزه دا د چا حق ده د خزه حق ده که د سړي حق ده د خزه حق ده مړه ځکه فقها کرام لیکي ک کم سړی 15 میاشتې مزي خزه نه به اجازه اخلي وای 15 میاشتې له خزه نه بس اخلي اجازه باخلي ښا شابه او که کال تلاړي تبلیغ ته هغه بلا په سوق ذمہ وای 15 میاشتو ښا او دا کال والا بس چل کې کال ولا غوا ولا ګوکا لتسكنوا الیها سی سکون حاصل کیا غیتا وجعل بینکم موده ورحمه او ګرځول استاسو ما بین کې دوستی او رحمت مودتن ما ته ګوره د سړی سره خپل خزه خوخه نه ما ته ګوره او خیم خوخي هی کنه مینه ور سره کنه
خسر سرمی خواخ سرمی دیاغي وطن او علاقه ولا سرمی الله تعالی دا مودت ما پیدا کړی دا دوستی ما پیدا کړی دا حضور وای ها دا مسله بالکل مودت سړی ما ته ګوره زوم ناسي خسر تاوانو کې په خسر خپکیږي کنه ها هغه پردای سړی دا والله تعالی و جعل بینکم موده و رحمه ما پیدا کړی دی دوړو ما بین کې لین دغه یو خاص لین دا لین ما پیدا کړی دی ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون پدې کې دلایل دی او قوم د پاره سی فکر لري او د آیاتونو د الله نه پیدا کېدل د اسمانو د زمکو دي پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم به کله خیرات وکړو د بیبي خدای چې رضی الله دوستانو ته به مغه لګلا صدا د ما دي بیبي دوستانی دي واختلاف السنتکم او اختلاف د جبو درنګونو ان فی ذلک لآیات للعالمین پدې کې دلایل دي آیاتونه د عالمینو د پاره غندب ته زلال سمالته امرګر وای مولوی سما سره په ډوډۍ خوري مالنا الته زوه تا خو سرګنی خواته زو الته سی ورسونو هغه د خدای شیان ورته تیار کی ته هغه مرشان نه تیارې سمره سی هغه تیارې ا دومره اکرام وکي سی آرام پاتې سی سره الته مالې زو مسله ورسېده ومن آیاته منامکم باللیل والنهار او د علامو د الله نه دادا چې د شپې خوب درولي او د ورځې مخبري وابتغاءکم من فضله او طلب کوي تاسو د فضل د الله نه ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون پدې کې دلایل دي او قوم د پاره څخه خبر اوري او د آیاتونو د الله نه دادي یریکم البرق خوفا وطمعا سخی تاسو ته برېښنا دی واجی دی ویر او د تامنا وينزل من السماء ماء او الله را کتکی د اسمان نو به الله را ځوندې کی پاغه سر زمکه پس د وچوالینا پدې کې دلایل دي قوم د پاره سي عقل لري ومن آیاتی او د آیاتونو د الله نه ان تقوم الساعه قائمي قیامت الله تعالی او درواله د اسمان قام په معنا ده مضارع په معنا د قام په ماضی سره والارض اسمک په امر د الله ثم اذا دعاكم دعوا بیا سي الله وبلی تاسو په دعوت زمکینا تاسو بیا راوځي وله من فی السماوات والارض او دی الله د پاره غدي چې په اسمان او زمکو کې دي کل له قانتون دا ټول د الله تابع دي او هو الذی یبدأ الخلق الله ذات تسیب د خلق کوي او الله یې واپس کوي او هو اهون علیه او دا په الله باندې آسان ده وله المثل الاعلى او دی الله د پاره مثل اعلی ده الک الله مثل لري نه مثل لري وله المثل الاعلى الله د پاره صفات ظاهره او باطنه اعلی دي په السماوات والارض وهو العزيز الحكيم اوس الله دی حق او باطل یو مثال بیانوي ضرب لكم مثلا الله بیانې تاسو لپاره یو مثال د نفسونو تاسو نه لكم استاسو لپاره هغه سي مالکان خلاصونه تاسو شریکان الله د خپل غلام په ځان سره کور کې شریکې ته نه نو سني شریکې ما سره ولې مخلوق شریکې ته په زر روپو کې خپل غلام ځان سره نه شریکې او د لوی دنیا کې ما سره ته بندگان شریکې فانتم فی سواء تاسو پاغه کې برابر یې او ویریږي دا غینه پشان ته ویری تاسو د نفسونو نه کذالک نفصل الایات الله دارنګ بیانو تفصیل سره آیاتونه لقوم یعقلون هغه قوم د پاره چې هغه عقل لري هغه قوم د پاره چې هغه عقل لري بل تبع الذین بلکې تابعداري کړي دا کسانو چې ظلم کړي دا
اهواهم د خواهشاتو بغیر د علم نه څوک د سي الله به هدایت ورته کی هغه چاته څوک به هدایت کی هغه چاته اضل الله سي الله گمراه کړه دا او نه به د پاره امدادي باقم وجهک قائم کذات للدین دین د پاره حنیفه سغه حنیف دا حنیف من مخکې ترجمه وکړه حنیف حال د دین نه حال د چا د دین نه معنا داسې وکا فاقم وجهک قائم کذات للدین دین د پاره حنیفه حلقون ستا کسی تب حنیفی احکام القرآن دی امام طحاوی دیر جلد کې تفسیر ده هغه کې هغه د حنیف ډیره خسته ترجمه کړی ده حنیف غټ تفسیر ده خمر غړیا صرف 2.5 زره احادیث سوره فاتحه کې راوړي دي څومره 2.5 زره 2.5 زره احادیث په سوره فاتحه کې راوړي دیر جلد کې دا تفسیر که امام طحاوی دا تفسیر دی ولیکو نو شرح معانی ول آثار بدر نهیر سی سو خدای عامله س کتاب ده او شان ورشا کشمیری رحمت الله علیه لیکي په نور علوم کې امام طحاوی د بخاری نه پایک د اوچت ده نور علوم کې او یو کتاب لیکل طحاوی اختلاف الفقهاء 700 جلدو کې څومره کې 200 جلدونو کې اختلاف الفقهاء 200 جلدونو کې الله تعالی فرمایي فاقم وجهك للدين حنيفا حنیف سا نو د حنیف ترجمه منګه کړې و فرید الدین عطار منطق الطیر کی ترجمه کی ازیا کی گو او یک قبله یک دیلو یک روی باش یو قسم کے دو رنگ بازار نہ کے دو رنگی چھوڑ کر یک رنگ ہو جا سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا دو رنگ پرید یو رنگ سا یا خنرم سا یا خطیگا سا حنیف ابو حنیفه والا مقلد به یو رنگ باندی کته کروڑونه روپی ورکی ورته صدا دین دی پرید او دی خاطر راوړه نه براوړي چا کړه ازیا کی گو حال معنا څه کوي بیا بداسه جو کوي حنیفه وحالکون د دې کې سکون ته حنیفه تب حنیفه یا خدای دین ته ځان مخکې حنیف به مخکې په یو جيب ولاړ دا مطلب څه دا نه چې جمعات کې خلکو مخکې خمونځونه کوي او سکور ته لاړ شي مسله کوي یا جمعات کې تلاوتونه کوي او کور کې نه کوي هغه عبادت خو ته خو هم نه دا ولای قبلیم نه مایل د مایل خ ضعیفه ترجمه ده چا کړی ده مایل له باطل نه حق د سمانه مخکې باطل کې اوس حق ته مایل څه دا ترجمه ده کا مایل له باطل نه حق ده دا ترجمه ده معنا مخکې په باطل کې دا خو د موجودی ترجمه ده حنیف معنا ده د مور په ګډه کې مسلمان فطری موحد دا معنا ها هم خطر ترجمه هماغه د فطری موحد ترجمه راغله کنه د فطری موحد کار دی چې توحید اثبات وکي او رد شرک وکي فطرت الله التي فطرت الله غدا فطر الناس عليها سے پیدا کړی دي خلق الله پاغه باندې لا تبديل لخلق الله نست تبديل د پاره د خلق د الله لپاره تبديل نستا ذالک الدين القيم الله دا دین قیم دا ولكن اکثر الناس لا يعلمون منيبين الیه رجوع کون کیاغه تو تقوا کوي اقامت الصلاه کوي ولا تكونوا من المشركين او مکهږي د مشرکانو نه من الذين مشرکان سوق دي هغه کسان فرقو دینهم سدین ټوټه ټوټه ک وکانو شیعا او هغه فرقه مختلفه وي
عبدالعزیز تحفه اثنا عشریه کې لیکلي دي عبدالعزیز صاحب تحفه اثنا عشریه هغه کې لیکلي دي چې صرف شیعاګانو کې یو سل او اتش پته فرقې دي څومره یو سل آتش پته فرقې هغه وخت کې سل کاله مخکې خبره زکوم خدای خبر اوس به څومره د درو سو نه خو به خواته یو سل آتش پته تحفه اثنا عشریه وکانو شیعه او هغه شیعاګانوي كل حزب بما لديهم اره یو ډاله بخپلو عقاید باندې خوشاله ده او که څومره مردار عقیده یې په خوشاله ده او د هغه پرچار کوي ولا کلام مجوسیان پیژنې کنه ایران کې مخکې وو دا خلک هغه بس بچي پیدا سن امور ته به مبارکي ویل او پلار ته به تعزیت کاو واکې دي لیکلي دي وی که ما غوړ کې سره واجه سواټیم نست زمر کې واجه دا او امور ته خوشبری زکویلې چې دا ماشوم بزوان سره مور به سره واده کاو ان لله و انا الیه راجعون كل حزب بما لديهم فرحون مجوسان په دا مردار عقیده باندې خوشاله وکړه دا معنا امدارنګ هندوانو کې یو قوم ده حمزل فرتوای سورتوای حمزل یو خزه دی ورونو مابین کې مشترکې بس یو خزه ډیرونو یو ټولو خزه یغه نو دام څه عقیده ده دام څه عمل ده الله کل حزب بما لديهم فرحون اره وډله کاغه مردار ډله ده عقیده مردار اعمال مردار هغه پاغه باندې خوشاله وي واذا مس الناس او سکله مسکو خلق لره درون تکلیفا دعوا ربهم بیا بلی الله تعالی منیبین رجوع کوونکی ثم اذا ذاقهم من رحمه او بیا سکله وسکو هغه ترحمت یو فرقه د هغه نه پر باندې یو شرکون شرکی دې د پارس کفر کې هغه سم ور کړه دا نه په واقعي سوف تعلمون امنزلنا علیهم سلطانا ایا من نازل کړه په دې باندې دلیل فهو يتكلم د خبرې کې بما كانوا به يشركون واذا اذقنا الناس الله چې کله موږ وسکو خلقو ته رحمت فرحوا بها بیا په خوشالي وان تصيبوا موقورسي یاغي تکلیف بما قدمت ايديهم فسبب د هغه چې مخکواله کړه د لاسونو اذا هم يقنطون ناگهان بیا نو امید دي هر خیر نه اولم يروا آیاتین ګوري الله تعالی پراخه کی رزق چاته چغواسی او الله تنگئی ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون فآت ذا القربى الکه خدای عذاب ذکر سره د خدای عذاب نه دی بچ کی دوه طریقې خدای بیانې دی ربط تا فآت ذا القربى الله تعالی وای ورکی خپلوان او ته خپل سمانا احسان مع المخلوق کوي والمسکین او مسکینان او ته ومن السبيل مسافران او ته او عدم ظلم په مخلوق باندې دا دوه الی دي دی خدای د عذاب نه بچ کېدو ذالک خیر للذین دا غره دا کسانو لپاره سیراده لري درزاد الله واولائک هم المفلحون او دا کسان کامیاب دي وما آتیتم هغه صدر کوي تاسو ورکوي می ربان دی ربانا لیربو فی اموال الناس سمګټو کې په مالونو د الله کې ما خلقو کې فلا يربو عند الله هغه هیڅ ګټنه د پنيز دی الله باندې الکه ما ته وګورئ د ټوپۍ کې زناسمه کتابخانه کې پټاکړې پروړ باندې یو کس راغی او پاره مې راوړغه عالم ته ورته وای په دې باندې دسخط وکاو اسلامي بینکاری شروع شوه ده څه شروع شوه دي اسلامي بینکاری او دا اسلامي طریقې سره تجارت کې تا ته منافع ملاوي ما ته د مولوی صاحب څنګه حساب ما دا سوچ ناروا ده خکې چیرته وای بد کې خ چیرته
دې خدا مثال ته لکه ګټر لین نه یو سړی تار راتیر کې پایپ لیټرین نه او کور ته راولي او پاغي ولي کې د پاسه آبي زمزم او هغه کې ټول ګن را رواني هغه آبي زمزم کیږي نه بین له سره بین ستنه خبین بین لا خبین چیرته و کته مفتی تقی عثماني لیکلي نبی لیکله دی مولا خبره دلیل نه ده دی دین خبره دلیل ده کتاب خبره دلیل ده اسلامی بینکاری لسره نسته اسلام کې اسلامی بینگ لسره استنه لیکي ده کنه خلک دی لیکي ای بینگ لسره بنیاد هغه په مرداري باندې کې خدای سوای ده دی بینگ او دا ټول بینګونه سي دي اسټیټ بینک اف پاکستان لاندې هغه برانچونه دي او د اسټیټ بینک اف پاکستان بنیاد په سود باندې روان ده توبه لا اله الا الله اوس ملایم په کې اختر هغه په کې پیسې ورکړي ولا مفتی تقی عثماني لیکلي دي کنه سدا اسلامي بینک نه دي کنه مفتی تقی عثماني خبره دلیل ده او کنه د قران او حدیث خبره دلیل ده او د خدای شان او پیسې متختوله ځالته په کوټه کې چا سره ناسم یو عالم د وس خپل ازمکه خرڅوله دا مولا دا را سره ناسو د مو مرګره سار چایم چې ماته چا واقعا ویلې وای اوس ته ګیاله سره خپل په دریز مکه خرڅي څنګه الګه هغه تبلیغ مولانا سي ورکړ 2 کروڑ روپۍ د تا ضمانت زکوما زه د څه مولایمه ابل تبلیغ الګه 1 کروڑ ته ورکا او هغه کې په 5000 د میاشتې د کمیشن 15000 هغه د نر بچ روپۍ غونډې کړلې تبلیغیانو مولایانو نه او په اربونو کربونو اولاد دوبۍ ته منډه کړل خدای دې دوبۍ په کم مزرعه کې وسیږي الته حکومت نسی ورته مزرعه ده او دوبۍ په پټوي کې بچته وسیږي مزرعه سي ورته وای الته حکومت نسی پیدا کوي اوس اخوار حیران دي چې خدای 500 کمیشن دی پاره اوس پدری وطن پدری بنگلا کوټه کې او پدری زمکه خرسي خوار زکه غورته شاوه مون خو نور کوله تاره ته ضمانت را کړی اوس ته به چیرته خلاصيږي الله تاسو خو نه غوښنه تختولي مینه نه ډیره تختولي من کېم نه ډیره تختولي کسان معلوم دي اته کوټانا ارجه سنت کړه دا ارجه او سړی تبلیغي او ملاو پاغه نوم باندې ټول خلک او کم نه چانه شلکا چانه شل کروڑه چانه 1 کروڑ چانه 1 کرب ځکه غور ته ویل اسلامي بینکاری ده بای فلا يربو عند الله قران اعلان کی دا پیسې به هیڅ پیدا درته درنه کی فلا يربو عند الله وما اتيتم من زکات هغه څو ورکول کیږي د زکات نه تريدون چتا سو اراده لري وجه الله ذات الله تعالی فاولئک هم المضعفون وبعید راسه د ترجمه طالب ته پیسې ورکړي خدای تعالی یو په یو کرب درته زیاتی کی اسلامی بینکاری کې مور کوا فاولئک هم المضعفون دا کسان به دوچن وي حدیث کې راځي رسول الله فرمای بخاری کې من تصدق بعدل تمره د کجوري یو ایسه چې خیرات کړل بخاری حدیث دا يقبلها الله خدای به قبلې او يربيها لصاحبها خپل مالک ته به الله تربيت کوي کما يربي احدكم فلوه لکه یو سړی دی غوا بچي یا د اس بچي تربيت کوي څومره زر غټيږي الله به تر قیامت درته غټي تر قیامت پورې وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فاولئک هم المضعفون الکدا تکوینی فیصله ده کتی غواړو کنه غواړو خدای به تو چمکی درته الله الذي الله غزاتا خلقکم چې تاسو پیدا کړی یاستئ او بیا رزق درکې بیا به ممړ کې بیا به مسودی کې آیا ستا په شریکانو تاسو کې څوک صدا کارو کې نه سبحانه وتعالى ما یشرکون ظهر الفساد ظاهر اس فساد په البر په وچه کې ولبار په دریاب کې آیات نو مسله ثابت شو سمرګریا د روحاني مصائب دا نتیجه د عمل ده څه شي ده روحاني تکالیف سره راځي په من باندې دا د سعادت نتیجه ده
اعمال نتیجه ده. ځکه صدرا کې تعویل صدرا یو کتاب د حکمت کې روحانيات انعکاس کوي په مادیات باندې. روحانيات ایمای جبشتا کنا مولانا خو غلې ده جبشتا کنا نشته مونږ کتل نه نشته جب نه لري ولی نشته. و آدم علی السلام چې کله هغه ولی نه خوراکو کې د میری لیکلې دي او یو مای پر راغله او هغه څه خبر څه خپل مرګرو ته منډه کړو. آدم علی السلام خو خوراکو کې الله په وی شیطانی د دې د نسل عمر پر زبا واغستله. روحانيات انعکاس په مادیاتو کې کنه کیږي وس کنه. الله ظهر الفساد فی البر والبحر بحر محیط کې لیکلي په سبب د معاصی او ګناهونو سره. لیذیقهم سوس کو دی لره باز هغه چې عمل کې دي د پاره چې واپس سي. ول ورته وای ګرځي پزماکه کې او ګوري څنګه د اخر انجام دا کسانو چې مخکې د دینو کان اکثر مشرکین فاقم وجهک قائم کذا د پاره دین قیم من قبل مخکې د دین چرا بسی اورز لا مرد له ساغه د پاره برد نه او نه به دی پاورز باندې پاورز به یصدعون زمرا ډلې به چا چې کفر وک هغه باندې په کفر داغي او چا چې عمل صالح وک خپل عمل ته به فائدہ ای جزاء بور کې الله کسان ته چې ایمان راوړي خسته عمل کې د فضل نه الله خوښ نه غني کافرانو. ومن آیاتی دیاتونو د الله نه دادا ایرسل الرياح چې الله را لېږي بادونه مبشرات انذیر ورکول کی او چې وسکی تاسو د رحمت د الله نه ولتجري الفلك سروان سي کشته په امر د الله ولتبتغوا تاسو طلب کوي فضل د الله په تجارت سره ولعلکم تشکرون د لپاره چې شکریا ادا کړئ. ولقد ارسلنا من لقل مخکستانه پیغمبران قومونو ته فجاءوهم بالبينات راغلو په دلایل باندې فانتقمنا موږ انتقام واغست د کسانو نه اجرمو سي جرم کړو وکانه حقا علينا نصر المؤمنين او په موږ باندې لازم او امداد مؤمنانو لازم تفضلی شرع قید والا. الله الذي الله ذات يرسل الرياح چرالی کی بادونا فتصير فتقلب وتسوق اړ یو شړی صحابه نوریزا او بیا را خوري په سماي په جوي سما کای پېښه څنګه چې د الله خوغی لکه دا اوس ګوره ويجعلوا غرزي الله کې سپن ټوټه ټوټه فترل وقت كتب وینه باران چاغه براوزی د مېز داغینا فاذا اصاب به من يشاء ناګهان رسیږي باغ چاته چې خوغی د بندگان د الله نه اذا هم يستبشرون ناګهان غي بیا خوشالي کوي. وان كان من قبل اگر چې مخکې د دین دی ايو نزل چې نازل بس پدې باندې مخکې د دین لمبلسون نه امیده ابلس یبلس نه امید ته ویل کېږي مرګریا. فانظروا ګورا الى اثار رحمت الله اثار د رحمتونو د الله ته کیف یحیی الارض څنګه الله ژوندې کی مړی بعد موتها اسمک ژوندې کی پس د مړوالنا ان ذالک لمحیی الموتى دغه الله مړی ژوندې کی وهو على كل شيء قدير. ولئن ارسلنا الله کمنګ راولې ګوري حن بعد فراو ویني مصفرن زیړه لسوالو دوی به وګرځي پس داغه نه کفر کوون کی. فانك لا تسمع الموتى تاورول نه سکوي مړوتا ولا تسمع ثم الدعاء او ته اورول نه سکوي کړو ته نه بالنه اذا ولوا مدبرين شکل هغه شاکي شاکون کی ما ته وګوري ان شاء الله العزيز پورا تفصیل خو با سوره فاتیر کې بیا کوو خیره سی سماع موتا استاو کنا مړی اوري کنا اوري و یو خبره دې ځکه یاد ساتي دې ځکه قران کریم کې چرتم دانست سمړی نه اوري. قران کریم کې چرتم دانشته چې مړی نه اوري. ها داشتا تنسي اورول کوي داستا تنسي اورول کوي. ابن کثیر دریم جلد صفحه نمبر 59 کې لیکي. ابن کثیر دریم جلد صفحه نمبر 9 په ته کې نشته ته 59 وای
ونه شپته ته سوای ونه تر ولیکا کنه نه شپته کې لیکي وقد تواترت الاثار بان الميت دا ډېر خسته خبره لیکلې ده وقد تواترت الاثار بان الميت يعلف بزيارة الحي له يعلف زانو طالبین کې ویل کنه ولا خیر فی من لا يعلف ولا يولف يعلف بزيارة الحي له ما ته ګوره پښتو ترجمه ته واقسي آیاتونه او حدیث دلالت پدې کوي سمړای خواته ژوندې ورسي هغه مړی خوشحالي کې سیما خواته راغی يعلف بزيارة الحي له هغه مړی خوشحالي کې سیما خواته راغی نو خبر اوري کنه اوري خوشحالي کې کله خو څه خبره خو اوري کله ويستبشر او زیره ورکی نور مړوتا زیره مې در باندې ما پلانکې راغله زیارت وکزما ويستبشر او فروا ابن ابي الدنيا عن عائشة رضي الله تعالى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من رجل يزور قبر اخيه ويجلس عنده الا استانس به یو مسلمان سي دی خپل ورور مسلمان قبر تلارسي اول تخوا کی کینی هغه استناس پکې سبه کوي مینا ور سره کوي زیر ور کوي او بلتا او ما ته وګوره وقا شرع السلام علی الموتى په مړو سلام ستکنه ها ستکنه والسلام على من لم يشعر ولم يعلم محال یو سړی سينه پويږي پاغه سلام بیا صفات اچو او پته ولګي د سلام بیا چو مړی اوري هغه ته پته لګي چې پلان کې راغله او دلته ادم اوري ابن تیمیه شاگرد ابن قیم سے او ابن تیمیه او ابن کثیر پیژنئ کنه دا ابن تیمیه شاگرد ده دام د سماع موتا قائل دی ګوره خدام وایي سمړی اوري اهل حدیث او حضرات ته مال خوانه درخواست ده چې کم از کم دا خو دی وایي سمړی اوري کنه ابن تیمیه وایي ابن کثیر وایي ابن قیم وایي سمړی اوري بلکې دا راسته کې په محدثینو کې یو محدث هم نشته چې هغه وایي مړی نه اوري وایي محدثینو کې یو محدث هم نشته چې هغه سوای مړی نه اوري ها صرف مفسرینو کې بعضی مفسرینو لیکلي مړی نه اوري هغه بیا کم علمي ده صرف تفسیر سره چې حدیث نه هغه تفسیر ناقصي وانزلنا اليك الذکر لتبين للناس ما نزل اليهم کم ملاسل قرآن ترجمه کوي او حدیث پکې نه هغه ترجمه ناقصي او من وای دغه مفسرین په حال رحم پکار ده دې سره انکار حدیث راځي ان شاء الله العزیز بیا په پاس پورا په سوره فاتر کې کوو د خیره سره سماع موتا پورا دلائل او مجوزین او ممتنعين الاخوان دلائل ته جواب سوره فاتر یاد ساتئ تبوین باران ودک مطر شدیدہ عظیم وما انت بهادی العمی اللہ وی تمہیں ہدایت کون کے لندو تد گمراہینا نا اورول نکے گورا نا اورول کہتا الا من یؤمن بآیاتنا منگر آغا کسان سیمان لري پیاتون آغی مسلمانانی الکه انسان سټیشن بیانی خان انسان څه بیانې وګور انسان په څو سټیشنو باندې تیریږي الله الذي الله ذات خلقکم چې پیدا کړی یاستئ د ځای په نه یو سټیشن
ثم جعل من بعد ضعف قوه او بیا الله پس د زوب نه قوت درک سوانی بل سټیشن ثم جعل من بعد قوه ضعفا الله پس د قوت نه بل ضعف درک بیا بوډا بل سټیشن و شیبا بوډا تو به سو سټیشن سیواله کا درې سټیشن سي یخلق ما یشاء الله پیدا کوي څنګه چې خوغي او هو العلیم القدیر دا الله علیم او قدیر دا و یوم تقوم الساعه تخفیف اخروی الله غسا الله وای ساغورا سی قیامت به ودریږي یقسم المجرمون قسم بخرق مجرمان ما لبسو غیر سا سیاغي وخت نه تیر کړي منګري او سات کذالک کانوا یفکون دارنګ دروغ به ویل مخکي وقال الذين وایبا کسان چور کسوې دا غیلر علم او ایمان لقد لبستم فی کتاب الله تاسو وخت تیر کړی په کتاب الله کې الى یوم الباس ترواز د یوم الباس پورې فهذا یوم الباس دا ورځ د یوم الباس دا ولکنکم کنتم لا تعلمون لكن تاسو نه پوهیږئ په یوم اذن فدغه ورځ باندې لا ينفع الذين ظلموا نه پاور نه کړیسه کسان ته چې ظلم کړی دا معذرتهم جوابهم الخسره هغه ناقص جواب ته معذرت وایي عربی کې ولا هم یستعتبون او دی به واپس ته سیلګل دنیا ته ولقد ضربنا للناس في هذا القران الله موږ بیانو خلقو ته په دې قران کې هر قسمه مثال او کتر اتو کې دې تپایات باندې لا یقولن نبی بوای هغه کسا چې کفر کړی دا ان انتم الا مبتلون نه اسی منګرتا سو مبتلانی کذالک یتبع الله علی قلوب الکافرین دارنګ الله تعالی نور وی پاکستانو چې زړه کسانو چې نه پويږي پس بیر صبر کوا پس بیر په صبر درس جاری ساته لکه را روانې سي شنبه پورې پس بیر درس جاری ساته ان وعد الله حق وعد الله حق ده ولا يستخفنك الذين او کمزور دي نه کی تعالی راغه کسان لا یوقنون سیاغه یقین لري په داوا د صورت لقمان مکی صورت ده ولکای صورت ده او